د غازی داستان ومه برخه هندون کی غازیان د اسلام د ډیوې بالون کی غازیان د اسلام د ډیوې بالون کی غازیان عبدالله او نعیم د اسلام ننګیالي عبدالله د غازی داستان د خبرونې درنو او قدرمنو اوریدونکو په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست. الله رب العزت مو خوشحاله لره. دا زه محسن احسان مې یو ځل بیا د غازی داستان د خبرونې کوربتوب کوم په دې هیله چې دا خبرونه تر پایه راسره واورئ. درنو او قدرمنو اوریدونکو په تېره برخه کې مو اورېدل چې زلیخا خوشحاله سوه، پوښتنه یې وکړه هغه کومه لاره ده راته ووایه. دا چې کومه لاره وه دا به په نن خبرونه کې به انشاء الله تعالی. زلیخا زما د بادار غلامي ومنه، بیا به زما او ستا ترمنځ هیڅ فاصله نه وي. زه تیاره یم خو ستا بادار به ما په غلامۍ قبوله کړي. هو هغه ډېر رحیم ذات دی، مګر زه خو د څو شېبو ژوندی یم، د دې خبرې لپاره د اوږد ژوند ضرورت نشته. زلیخا ووایه څه ووایم؟ د زلیخا له سترګو اوښکې بهېدلې. نعیم د شهادت کلمه وویله او زلیخا یې الفاظ ورسره تکرار کړل. هغه یو ځل بیا اوبه وغوښتې او له څښلو وروسته یې وویل زه داسې احساسوم چې له زړه نه مې یو بوج لرې شو. نعیم وویل له دې ځایه 100 میله لرې یوه پیره ده، که ته په آس سپرېدی شې ما به هلته رسولی وی. تر لږ ځنډه ما ته اجازه راکړه، زه به له هغه ځایه سپاهیان راولم، ښایي په شاوخوا لنډو کلیو کې چېرته کوم طبیب وي را به یې ولم. نعیم د زلیخا سر پر مځکه کښېښود، اوچتېدو چې دې په خپلې کمزورو لاسونو د نعیم لمنه ونیولې. په ژړا ورته وویل د خدای په خاطر چېرته مه ځه، ته چې بیرته راستون شې ما به ژوندی ونه ګورې. زه د زکندن په مهال ستا د لاسو له تکیې نه ځان محرومول نه غواړم. نعیم د زلیخا دغه دردمانه غوښتنه رد نه کړای شوه. بیرته کښېناست، زلیخا سترګې پټې کړې او تر ډېره ځنډه بې حرکته پرته وه. کله کله به یې سترګې وغړولې، نعیم ته به یې وکتل. 3 برخې شپه تېره شوې وه، د سهار نښې را برسېره شوې. د زلیخا توان ځواب ورکړی و، ټول بدن یې مړ پړ شوی و او ساه یې بنده شوه. نعیم په قرارۍ ورته وویل زلیخا د وروستي ځل لپاره سترګې وغړولې او د یوې اوږدې ساه اخیستنه وروسته د اوږده خوب په غېږ کې ویده شوه. نعیم انا لله و انا الیه راجعون ویل، سر یې ځوړند شو. له سترګې بې اختیاره اوښکې روانې شوې او د زلیخا په مخ ورتوی شوې. زلیخا د حال په ژبه وویل ای سپېڅلې هستۍ ما ستا د اوښکو قیمت ادا کړی دی. نعیم جګ شو، په آس سپور شو، نږدې پیرې ته ورغی. 100 تنه یې ورسره راوستل، د شاوخوا کلو 100 تنه نور هم راټول شول. نعیم د جنازې لمونځ ادا کړ او د زلیخا او د هغه د ملګرو له ښخولو وروسته په آس سپور شو او خپل کلي ته روان شو. پتا کې نشته نن خالد غوندې سړی ملتا، لکه طلحه زبیر په شان دا غیرت ملتا، نشته نن سات او هم قاقا التمیم ملتا، حد کی اسرا سلطنت مد کړ دغه دولت، د فارس پلو اسمکا شد عمر خلافت و خلفاء راشدین هم د اسلام خادمین، صدیق عمر و عثمان بل و علی ګلورین. اسلام پیاوړی و دا وخت یو عزت مومنه د امت مومنه، راج دې کوي ته د اسلام په برکت مومنه د امت مومنه، نشته نړۍ کې د نن هغه ستر عظمت مومنه. مسافر پردی د خبرونې درنو او قدرمنو اوریدونکو. نعیم له یوې پراخې دښتې نه تېرېده. هغه د زلیخا د درتونکي مرګ او سفر ستومانیو بېسیکه کړی و او خپل منزل ته یې دوام ورکاوه. په دې ویرانې کې به یې کله کله د شغالانو او جوانو کریږې اورېدې، خو بیرته به چوپتیا واکمنه شوه. لږ ځنډ وروسته سپوږمۍ راوخت، د تیارو طلسم مات شو او د ستورو ځلا کشف وه. د رڼا د وړانګو په زیاتېدو نعیم شاوخوا تر لرې پورې غونډۍ او د خورماو باغونه ونې لیدلې. هغه خپل منزل ته نږدې سوی و، اوس یې له لرې د خپل کلي د شاوخوا غونډیو او باغونو لیدل.
د هغه کلی چې د رنګونیو خوبونو مرکز او د هرې ذرې سره د ذرې زړه ټوټې وي د یادونو او خاطرو یادګارونه یې وو. اوس هغه دومره نږدې سوی و چې په یوه پونده یې آس ورسولی شو. خدای له دومره نږدېوالي سره د خپلو خیالونو له دې ځایه ډېر لرې د زلیخا وروستي ارامځای ته ورسوه. د زلیخا د غمجن مرګ دردناکه ننداره په وار وار سترګو ودرېده. د هغې وروستۍ جملې په غوږونو کې کړنګېدلې. ده غوښتل چې دغه دردناکه کیسه د لږ ځنډ لپاره هېره کړي، خو داسې یې ګڼله چې ټول کائنات د مظلومیت دغه شاهکار د آهونو او سلګیو نه ډک دی. د کور په باب هم بې شمېره سوداګانې هغه بې پریشانه کاوه. دی د خپل ژوند د مرکزیت په لور روان و. په زړه کې د یوه ځوان ولوله او شوق نه و. هغه په خپل تیر ژوند کې داسې بېسیکه په راس نه و سپور شوی. بې شمېره خیالونو هجوم پرې راوړی و. ناڅاپه یې د کلي له خوا نه څو غږونه واورېدل شول. سک شو. د اورېدلو هڅه یې وکړه. د کلي نجونو دریا وهله او سندرې یې ویلې. دا د عربو هغه ساده کلیوالي ساز و چې په ودونو کې به یې غږاوه. د نعیم د زړه درزا تیزه شوه. غوښتل یې والوځي او کور ته ځان ورسوي. ټول لږ ځنډ وروسته د ده احساسات بیرته ساړه او غلي شول. دی د هغه کور انګړ ته ورنږدې سوی و چې د سندرو غږونه ترې راتلل. دا د ده په خپل کور کې و. د خلاصې دروازې په مخ کې آس ودروه، خو یو څه په خیال کې ور وګرځېدل او د وړاندې تګ نه یې ودروه. د انګړ په منځ کې مشالونه بل وو او د کلي خلک د ډوډۍ په خوړلو مشغول وو. څو ښځې د کور پر بام راوختلې وې. عبدالله د میلمنو په خدمت بوخت و. د ده په زړه کې د میلمنو د راټولېدو په سبب فکر کاوه. ناڅاپه یې په ذهن کې راوګرځېدل چې تقدیر د عذرا د برخلیک پرېکړه کړې ده او له دې سوچ سره سم د خپل جنت نظیر کړه. د خپلو هیلو او ارزوګانو هدیره ښکاره شوه. له آس نه پلی شو او آس یې د دروازې نه څو ګامه لرې په یوه ونه پرې وتړه او په سیوري کې ودرېد. د کلي یو هلک په منډه بهر راووت. نعیم ور وړاندې شو او د هلک په مخ کې ودرېد. پوښتنه یې وکړه، دا د څه شي مېلمستیا ده؟ هلک ووېرېده. نعیم ته یې وکتل، خو هغه په سیوري کې ولاړ و او مخ یې په خول کې پټ کړی و. ویې نه پېژند. ځواب یې ورکړ، دلته واده دی. د چا واده دی؟ د عبدالله واده دی. ته لکه چې مسافر یې، ورځه ته هم ډوډۍ وخوره. دا یې وویل او غوښتل یې چې ولاړ شي. نعیم هغه بیا تر مټ ونیوه، ویې دراوه. هلک پریشانه شو، ویل زما پرېږده، زه قاضي راولم. که څه هم نعیم ته خپل زړه د دې پوښتنې ځواب ورکړی و چې د مینې د ناکامۍ او مایوسۍ د وروستۍ نندارې پر لیدلو سره بیره به یې د امید لمن پرېښوده. په رژېدلي اواز یې وپوښتل، د عبدالله واده له چا سره دی؟ هلک ځواب ورکړ، له عذرا سره. د عبدالله مور څنګه ده؟ نعیم په خپله وچه مرۍ لاس راکش کړ. ویل د عبدالله مور د هغې خو له مرګه 3-4 میاشتې تېرې شوي. دا یې وویل او هلک په منډه لاړ. نعیم په ونې تکیه وکړه، ودرېد. مور یې وویل او څو سلګۍ یې وکړې. له سترګو یې د اوښکو بهیر رامات شو. لږ ځنډ وروسته یې هماغه هلک او قاضي ولیدل چې د کور دننه ننوتل. په زړه کې دوې مختلفې هیلې ورژوندۍ شوې. یوه دا وه چې اوس هم ستا تقدیر ستا په خپل لاس کې دی. که غواړې نو عذرا له تا نه ډېره لرې نه ده. که عبدالله ستا د ژوند راتګ نه خبر شي نو هغه اوس هم ستا د زړه د ویجاړ کلي د بیرته ودانۍ لپاره هر ډول قربانۍ ته چمتو دی. اوس هم وخت دی. دوهم غږ دا و، اوس ستا د لورینې او صبر ازمایښت دی. له عذرا سره ستا د ورور مینه هم کمه نه ده او د تقدیر خوښه هم دا ده چې عبدالله او عذرا سره یو ځای شي. سرښندونې ورور به پر تا قربانۍ ته چمتو وي، خو دا به ظلم وي. که اوس تا له عبدالله نه د قربانۍ هیله وکړه نو ضمیر به دې تل ناکراره وي. هغه تر سیند پورې ستا لټون وکړ او ستا د ژوندي راتلو مایوس شو. له عذرا سره واده کوي. ته زړور یې، مجاهد یې، له صبر نه کار واخله. د عذرا فکر مه کوه. وخت به په خپله ورو ستا له زړه نه د هغې تصور پاک کړي. اخر په تا کې کومه داسې ښېګڼه ده چې په عبدالله کې نشته؟ د ضمیر دوهم غږ نعیم تر ډېره حده غوره ښکاره شو. هغه احساس کړه چې له اوږې نه یو دروند او له زغم نه اوچت بوج لرې شو. څو شېبې وروسته د نعیم دنیا بدله شوې وه. کوم وخت چې په کور کې دننه د عبدالله او عذرا د نکاح خطبه لوستل کېده، نعیم به هر سر په سجده پروت او دا دعا یې کوله، ای د کائنات مالکه، په دې واده کې برکت واچوه. عبدالله او عذرا ته په ټول عمر کې خوښي ور په برخه کړه او دواړه یو پر بل قربانۍ ته چمتو لرې. ای رښتینې مالک، زما برخه خوښي هم د دوی کړه. نعیم تر ډېره پورې سر په سجده پروت و. کله چې راجګ شو ویل چې له کوره مېلمانه ټول تللي دي. په زړه کې ور وګرځېدل چې ورشه ورور ته د واده مبارکي ووایه، خو یو بل خیال په ذهن کې ور وګرځېد. د وړاندې تللو جرأت یې ترې واخیست. سوچ یې وکړ چې بېشکه به مې ورور په لیدلو خوښ شي، خو ښایي هغه پښیمانه هم شي. عذرا خو باید پر دې هم ونه پوهېږي چې زه ژوندی یم. هغه صبر او سکون به چې عذرا زما نه د راتګ نه د مایوسۍ په حال کې موندلی وي، زما په راتګ به بیرته برباد شي. که هغې دا ګڼلي چې زه مړ یم او واده یې کړی وي نو بیا به ټول ژوند بې خونده شي. کله چې پر دې وپوهېږي چې زه ژوندی یم ډېر به پښیمانه شي او ژوند ورته عذاب شي. ځکه خو غوره دا ده چې زه له دې نه لرې واوسم او په خپله بدمرغۍ کې دوی
را شریک نه کړم. ضمیر د ده دا سوچ ورسره ومنه. په یوه شیبه کې د غازي خیال په عزم او عزم یې په یقین بدل شو. نعیم د بیرته راستنېدو نه وړاندې څو ګامه نور هم د خپل کور انګړ ته ورنږدې سو. د درشل نه د خپلو هیلو هدیرې ته د وروستي ځل لپاره وکتل. بیرته یې مخ اړوه چې په انګړ کې د چا د پښو غږ پام ور واړوه. عبدالله او عذرا له یوې کوټې نه راوتل او په انګړ کې ودرېدل. نعیم غوښتل چې ولاړ شي، خو ورور یې د واده د جامو پر ځای په زغره کې ولید او عذرا یې لیده چې په ملا یې تور ورتړي. حیران شو او د دروازې په درشل کې ودرېد. هغه زر پوه شو چې عبدالله د جهاد په لور رخصت اخلي. نعیم ډېر حیران شو. هغه د خپل ورور نه همدا تمه وه. عبدالله چې وسله وتړله طبلې ته لاړ، آس یې راویست او بیا له عذرا سره ودرېد. هغې ته یې په مسکا وویل: عذرا، ته خو به خفه شوې نه یې؟ عذرا سر وخوځوه. ځواب یې ورکړ: نه، زه خو غواړم چې ستا په څېر زغره واغوندم او د جګړې میدان ته لاړ شم. عبدالله: عذرا، زه نه پوهېږم چې ته غیرتي یې، خو زه تا نن ټوله ورځ وینم چې په زړه دې لا یو بوج دی او ته یې له ما نه د پټولو هڅه کوې. خو زه پوهېږم نعیم کوم داسې څوک نه دی چې هیر کړی شي. عذرا: موږ ټول د خدای جل جلاله لپاره پیدا شوي یو او همهغه خدای جل جلاله ته بیرته ورتلونکي یو. که هغه ژوندی وی خامخا به تر اوسه راغلی وی. دا ګمان مه کوه چې هغه به ماته تر تا لږ ګران. اوس هم که زما په سرښندنه هغه راګرځېدی شي، زه په خوښۍ دې ته تیار یم. کاشکې ته دا سوچ وکړې چې زه هم ستا په څېر په دې دنیا کې یوازې یم. زما هم په دې دنیا کې هیڅوک نشته. موږ دواړه که کوشش وکړو یو بل به خوښ وساتلی شو. عذرا ځواب ورکړ: زه به هڅه وکړم. عبدالله: زما په باب زیاتې اندېښنې مه کوه، ځکه چې زه هسپانیې ته د کوم خطرناک کار لپاره نه ځم. هغه هیواد نږدې فتح شوی دی، لږ سیمې پاتې دي، په هغو کې هم د مقابلې توان نشته. زه به زر بیرته راشم او تا به هم له ځانه سره بوزم. زه چې زیات وځنډېږم نو 6 میاشتې به پاتې شم. عبدالله خدای پامانۍ وویل او په آس یې پښه واړوله. نعیم چې هغه ولید چې بیرته راځي، له دروازې نه څو ګامه لرې د یوې خرما په څنګ کې ودرېد. له دروازې نه چې عبدالله راووت، یو ځل یې عذرا ته ور وکتل، بیا یې آس پونده کړ. هغه طارق هغه موسی ابن نصر دیس شو، ها قتيبة ابن مسلم پشان امیر دیس شو، دا محمد ابن قاسم دزړونو میر دیس شو، چې اندلسو داستان د خراسان د فضا د چنکاش غرا پوری همو د هند شاوخوا د امویانو دولت د اسلام وستر عزت هغه عمر الثانی و تل خادم د ملت و پدا وقت د امویانو سلطنت مومنه د امت مومنه راج دی کوي تا د اسلام په برکت مومنه د امت مومنه. خبرونه درنو او قدرمنو اوریدونکو، د سهار علامې را څرګندې شوې وي. عبدالله آس غلاوه، هغه تر شا د یو بل آس د پښو غږ واورېده. شاته یې وکتل، ویې لیدل چې یو بل سوري تر ده ګړندی را روان دی. عبدالله آس ودروه او شا راتلونکي سپاره ته یې په ځیر ځیر وکتل. راغلی سپاره مخ په خول پټ و. عبدالله د هغه په باب اندېښمن شو او په لاس یې د ودرېدو اشاره ورته وکړه، خو هغه د عبدالله د اشارې هېڅ پروا ونه کړه او ترې تېر شو. عبدالله نور هم پریشانه شو او په هغه پسې آس ورخوشي کړ. د عبدالله آس تازه دمی و، ځکه یې سپور زر را لاندې کړ. عبدالله چې ورنږدې سو، نیزه یې اوچته کړه، وویل: که ته دوست یې نو ودرېږه او که دښمن یې نو مقابلې ته تیار شه. دوهم سپاهي آس ودروه. عبدالله وویل: ما وبخښه، زه غواړم چې ودې پېژنم چې ته څوک یې. زما یو ورور کټ مټ ستا په شان په آس پرېده او د آس جلب هم بالکل ستا په شان نیوه، د هغه قد او ونه هم بالکل ستا په شان و. ستا نوم څه دی؟ سپور چوپ. عبدالله: ته څه ویل نه غواړې؟ زه درنه پوښتنه کوم چې نوم دې څه دی؟ نه یې وایې. سپور بیا هم چوپ و. ستا څېره لیدی شم؟ ته نه اورې؟ سپور بیا هم چوپ و. وبخښئ، که ته د کومې صدمې په وجه نشې کړېدی نو د مخ په رسولو کې خو باید اعتراض ونه لرې. که ته هم د کوم هیواد جاسوس یې، هم له لیدلو پرته به رانه ولاړ نه شې. عبدالله دا وویل او آس یې هغه ته نور هم ورنږدې کړ او ناڅاپه یې د نیزې په څوکه د هغه له سره خول وغورځوه. سپاره ته چې بیا عبدالله وکتل، تر خولې چغه ووته. نعیمه د نعیم له سترګو اوښکې روانې وې. دواړه ورونه له اسونو پلي شول او یو له بل غاړه غړي شول. عبدالله هغه په تندي ښکل کړ، وویل: ته ډېر بېعقل یې، کوم بخته، دومره خودداري او غرور
تا خو به لږ عقل نه کار اخیست او دا سوچ به دې کاوه چې په کور کې مور راته انتظار کوي، ورور به دې په ټوله نړۍ لټون کوي او عذرا به هره ورځ د کلي لوړې غونډۍ ته خیږي او ستا د راتلو لارې به څاري. خو تا د هېڅ چا پروا ونه کړه. خدای پوهېږي چېرته غلی شوي وې. نعیمه دا تا څه وکړل؟ نعیم د څه ځواب پر ځای د خپل ورور په مخ کې چوپ ولاړو. د هغه سترګې د زړه حالت ترجمانې وې. پر عبدالله یې چوپتیا اغېزه وکړه. نعیم یو ځل بیا په غېږ کې راټینګ کړ او وویل ته ولې څه نه وایې؟ ته له ما نه دومره خفه وې چې چوپه خوله رانه تېر شوې. نعیمه د خدای لپاره ووایه څه ووایې؟ ته له کومې خوا راغلی او چېرته ځې؟ زه سیند ته ولاړم او ته مې ولټولې خو هلته مې ستا درک ونه کړ. ته کور ته ولې راوانه رسېدې؟ نعیم یو سوړ اسویلی وویل وروره خدای ته زما راتګ منظور نه و. عبدالله اخر ته چېرته وې؟ نعیم د هغه په جواب کې خپل داستان ورته واوره خو په هغه کې د زلیخا یادونه ونه کړه او نه یې دا وویل چې تېره شپه د کور د انګړ نه بهر ولاړو. کله چې نعیم خپل داستان تېر کړ دواړو وروڼو تر ډېره چوپ یو بل ته کتل. عبدالله وویل د زندانه د خلاصېدو وروسته کور ته ولې رانغلې؟ نعیم سره د دې پوښتنې ځواب نه و. هغه بیا هم چوپ و. اوس د کور پر ځای چېرته روانې؟ عبدالله وپوښتل وروره زه د ابن صادق د نیولو لپاره بصرې ته د سپاهیانو د راوستلو لپاره ځم. عبدالله وویل زه درنه یوه پوښتنه کوم او امید دی چې دروغ به نه وایې. ووایه ته دا ووایې چې د زندانه د خلاصېدو نه وروسته تا ته چا وویل چې د عذرا واده کېږي؟ نعیم د نه په دود سر وخوځوه. اوس تا ته معلومه شوې ده چې د عذرا واده له ما سره شوی دی؟ نعیم هو زه یې تا ته مبارکي وایم. ته له کلي نه راغلې؟ عبدالله بیا وپوښتل هو کې. نعیم ځواب ورکړ کور ته تللی وې؟ نه په دې ګمان چې ما له تا سره ظلم کړی. نعیم ویل ستا ګمان غلط دی. زه ځکه کور ته ولاړ نه لړم چې پر تا او عذرا مې ظلم کول نه غوښتل. ما ته معلومه ده چې تاسو زما کور ته راتګ مایوس شوي واست او دا مو محسوسوله چې عذرا په دې دنیا کې یوازې ده او هغه ستا ملګري ته اړه ده. کور ته په تګ بیا د تیرو زخمونو راتازه کول نه غوښتل. نه مې غوښتل چې د عذرا ژوند تریخ شي. د تقدیر اشارو څو ځلې ما ته دا وښودله چې عذرا زما لپاره نه ده. تقدیر تاسو د دې امانت د ساتنې لپاره ټاکلي یاست. ما د تقدیر پر خلاف جګړه نه غوښته. وروره زه خوښ یم ډېر خوښ یم ځکه زه په دې پوهېږم چې ته به عذرا او عذرا به تا خوښ وساتلی شي او ستاسو دواړو له خوښۍ نه پرته ما ته بله ستره خوښي نشته. تاسو به عذرا ته دا نه وایئ چې زه ژوندی یم. دا مور ته وایي چې ما له تا سره ولیدل. نعیمه ته له ما نه څه پټول غواړې؟ دا داسې کومه معما نه ده چې زه پرې ونه پوهېږم. ستا سترګې ستا څېره او بڼه او ستا لهجه او الفاظ هر څه په ډاګه کوي. ته د یو دروند بار لاندې. عذرا زما د زړه ساتلو لپاره دا قرباني ورکړې او هغه هم په دې ګمان چې ښایي زه مړ شوی یم. نعیم ویل اوف نعیمه ما مخې جالت کوه ما ته ډېر زیات ولټولې. خو نعیم د عبدالله خبر ورغوسه کړه وویل خدای جل جلاله ته همداسې منظوره وه. عبدالله وویل نعیمه ته داسې ګمان کوې چې او نور یې څه ونه ویلی شوی. په سترګو کې اوښکې راوخوټېدې. هغه د خپل ورور په مخ کې د یوې بې ګناه مجرم په څېر ولاړ. نعیم ویل وروره ته د یوې معمولي خبرې ته دومره ارزښت ولې ورکوې؟ عبدالله ځواب ورکړ کاشکې دا یوه معمولي خبره وای. نعیمه د مور وصیت و چې عذرا یوازې مه پرېږده خو هغې ته هېر کړی نه یې. هغه ستا ده. زه ستا او عذرا د خوښۍ په خاطر په خوښۍ هغې ته طلاق ورکوم. ستاسو دواړو ویجاړه دنیا چې سمسوره کړم نو هغه ډاډ او سکون به ما ته حاصل شي چې یوازې زه پر پوهېږم. وروره د خدای لپاره داسې مه وایه. که داسې وکړې نو زموږ درې واړو ژوند به تریخ شي. زه به خپله ځان ته سپک شم. موږ اوس باید د تقدیر پر پرېکړه شکر وباسو. خو زما ضمیر به ما ته څه ووایي؟ د نعیم پر شونډو یوه ډاډمنه مسکا وغوړېده. وویل ستا په واده کې زما رضا شامله وه. ستا رضا څنګه؟ تېره شپه زه هم هلته وم. څه وخت؟ ستا له نکاح نه لږ وړاندې زه در ورسېدلم او ټول احوال مې معلوم کړ. ته کور ته ولې رانغلې؟ نعیم چوپ شو. د دې لپاره چې تا د خپل خود غرضه ورور مخ لیدل نه غوښتل؟ نه والله داسې نه ده بلکې ما دا خپل بې غرضه ورور په مخ کې د خپل مطلب ښکار کول بې همتي بلله. ستا راښودلی یو سبق زما په زړه نقش دی. زما سبق؟ هو ما ته دا سبق تا راښودلی چې هغه مینه چې د ایثار له جذبې نه تشه وي د مینې بللو مستحقه نه ده. زه حیران یم چې ستا په زړه کې دا دومره لوی انقلاب ولې راغی. رښتیا ووایه ستا په زړه کې خو د عذرا ځای د بل چا تصور نه وي نیولی. که څه هم له ما سره داسې شک نشته خو عذرا په پیل کې موږ ته داسې اندېښنې یادولې. زما باور دی چې د جهاد جذبې ته د سیند په لوري ورسره والوځولې خو بیا هم کله کله داسې ګمان کېده چې ته ځان هسې له واده نه لرې کوې. که کور ته ستا د نه راتګ سبب دا وي تا ښه کار نه دی کړی. نعیم چوپ و. هغه نه پوهېده چې څه ځواب ورکړي. د ده په ستور کې هغه پیښه راګرځېده چې عذرا یې اوبو ته ورکوزه کړې وه او عبدالله د ده په خاطر د یوې نه کړې ګناه بوج په خپله غاړه واخیست او دی یې له سزا نه خلاص کړ. ده هم د یوه نه کړي جرم په اعتراف ورور ته ډاډ ورکولی شوی. د نعیم پر چوپتیا د عبدالله شک نور هم زیات شو. هغه د نعیم مټ ونیو او وویل وایه نعیمه. نعیم ټکان وخوړ. عبدالله ته یې وکتل ویې مسکل او وویل
هو وروره ما په خپل ځیر کې یو بل چاته ځای ورکړی. عبدالله ډاډمنه ساه واخیستله وویل ما ته ووایه له هغې سره دې واده کړی دی که نه په دې معامله کې څه ستونزه په مخ کې ده؟ نه واده به کله کوې؟ په نږدې وخت کې د ابن صادق له نیولو نه وروسته. ښه زه نور څه نه پوښتم، که زما اندلس ته د تللو بیړه نه وای نو ستا واده به مې لیده او بیا به تلم. د بیرته راتلو پورې په دې تمه یم چې د ابن صادق له نیولو نه وزګار شي او کور ته راشي. نعیم انشاءالله. دواړه ورونه یو له بل سره غاړه غړۍ شول او بیا په اسونو شپاره شول. نعیم ظاهرا د عبدالله تسلي وکړه خو زړه یې درځېده. هغه د عبدالله له زیاتو سوالونو په ویره کې و. هغه په ټوله لاره له ورونه د اندلس د حالاتو په اړه پوښتنې کولې. کوم 2 میله وړاندې د دواړو ورونو لارې سره جلا کېدلې. کله چې څلور لارې ته ورسېدل نعیم د خدای پامنۍ لپاره خپل ورور ته لاس ور وړاندې کړ. عبدالله هغه لاس په لاس کې ونیو. ویې پوښتل نعیمه تا چې ما ته څه وویل رښتیا دي او که دې زما په خاطر وویل؟ ستا باور پر ما نشته؟ زما پر تا باور دی. ښه نو خدای پامان. عبدالله د نعیم لاس پرېښود. نعیم د یوې شېبې ځنډ نه پرته د آس جلب را وګرځوه او چرګان مې وځغلوه. عبدالله په همهغه ځای ولاړ او تر هغه ځایه ورپسې کتل چې نعیم نه و پناه شوی او د هغه خبرې یې ټولې په غوږونو کې رغبرګېدې. کله چې هغه له نظره پناه شو نو لاس یې په دعا پورته کړ او وویل ای د جزا او سزا مالکه، که تا ته دا منظوره وه چې عذرا زما د ژوند ملګری شي نو ستا له تقدیر نه ګیله نشته. ای باداره څه چې نعیم وویل هغه رښتیا کړه. که د هغه خبرې رښتیا نه وي ته یې رښتیا کړه. هغه ته داسې څوک ور په برخه کړه چې عذرا یې هېره شي. ای رحیم پروردګاره د هغه د زړه ویجاړه دنیا یو ځل بیا آباده کړې. که زما کومه نیکي ستا د رحم حقداره وي ته د هغې په بدل کې د نعیم دنیا او آخرت سمسور کړه. بصرې ته د نعیم له رسېدو نه وړاندې د ابن صادق د نیولو هڅې کېدې خو د هغه هیڅ نښه او درک نه و. نعیم د بصرې له والي سره وکتل خو سرګذشت یې ورته تېر کړ او بیرته یې سیند ته د تللو اراده ښکاره کړه. د بصرې والي د نعیم په ژوند را تښتېدو خپله خوښي وښودله او وویل چې د سیند د فتحې لپاره یوازې محمد بن قاسم بس دی. هغه د یو توپان په څېر د ملکانو او پاچاهانو لوی لښکر تر پښو لاندې کوي او د سیند په لر او بر کې د اسلام د فتح بیرغ رپوي. اوس د ترکستان د پراخه هیواد د نیولو لپاره سپاهیانو او سرتیرو ته ضرورت دی. قتیبه پر بخارا حمله کړې وه خو هیڅ بری نه دی په برخه شوی. له کوپې او بصرې نه نور پوځ هلته ور روان دی. وړمه ورځ د دې ځایه 500 تنه پوځیان هلته روان شوي دي. که ته هڅه وکړې په لاره کې راګیر کولی شې. په دې کې شک نشته چې په سند کې محمد بن قاسم ستا نږدې ملګری دی. خو قتیبه بن مسلم غوندې جنرال هم د مېړنۍ په قدر پوهېږي. هغه به ستا ډېر قدر وکړي. زه به هغه ته ستا په لاس یو لیک هم واستوم. نعیم په بې پروایي ځواب ورکړ زه جهاد ته د دې لپاره نه ځم چې څوک مې قدر وکړي. زما هدف د خدای حکم پر ځای کول دی. زه به همدا نن له دې ځایه وخوځېږم. تاسو ابن صادق ته پام کوئ. د هغه وجود په دې دنیا کې ډېر خطرناک دی. ولی ما ته معلوم دی زه به د هغه د وژلو لپاره ممکن اقدام وکړم. د خلافت له درباره د نیولو فرمان راغلی دی خو تر اوسه یې درک نه معلومیږي. تاسو هم له هغه نه هوښیار اوسئ. کیدای شي هغه ترکستان ته تښتېدلی وي. نعیم له بصرې نه رخصت شو. هغه په ژوند کې د عجیبو پیښو مخ شو خو د غازي د آس ګړندیوالي همهغسې و او د هغه د شهادت مینه همهغسې وه. نشته نن هغه نور الدین محمود زنګي قربانا نن هم په کار دی والقدس ته ایوب قربانا رکن الدین او سیف الدین په شان غازي قربانا ود اسلام کلمات در پر زمکا خورا هم د اقصان گڑ کی د صلیب مات ټوټا هم باطنیان پتیختا دا شو یگان پتیختا مغول شو دړې وړې هم صلیبیان پتیختا په هر ډګر کې د اسلام شانو چت مومنا د امت مومنا راج دی کوي تا د اسلام په برکت مومنا د امت مومنا نشتا نړۍ کې د نن هغه ستر عظمت مومنا. فاتح د خبرونې درنو او قدرمن اوریدونکو پر سند د محمد بن قاسم له حملې نه لږ موده وړاندې قتیبه بن مسلم بهالي د امو له دریابه پورې ووت او د ترکستان په ځینو برخو یې حمله وکړه. خو د یو څو سیمو له نیولو وروسته د پوځي ضروریاتو د کمبود او د یخنۍ له زوره بیرته پرېښودل او مروې ته راوګرځېد. د تودوخې د موسم له راتلو سره سم بیا له خپل لږ پوځ سره تر امو پورې ووت او په ترکستان یې یرغل ور وړ. یو څو سیمې یې ونیولې.
قتیبه بن مسلم هر کال دا کار تکراروه. دوبی به واوښت، څه سیمې به یې ونیوې، خو د ژمي په راتلو سره به یې بیرته فتح کړي سیمې پرېښودې. په 87 لمریز کال کې یې د ترکستان په مشهور ښار بیکند حمله وکړه. د ترکستان زیات اوسېدونکي د دې ښار د دفاع لپاره راټول شول. قتیبه د پوځ او وسلو د کمبود سره په ډاډ د ښار کلابندۍ ته دوام ورکړ. 2 میاشتې وروسته د ښار د اوسېدونکو حوصلې ماتې شوې او وسلې یې کېښودې. د بیکند د سوبې وروسته قتیبه د ترکستان د فتح لپاره سم لاس په کار شو. په 88 هجري کال کې د سغد له 70 لښکر سره یو خونړۍ جګړه وشوه. په دې جګړه کې قتیبه څو نور ښارونه ونیول او د بخارا تر دیوالونو پورې ورسېد. د یخنۍ په موسم کې د بې نظمه پوځ کلابندۍ ته دوام ورنه کړی شو او ناکام بیرته راستون شو، خو همت یې ونه بایله. څو میاشتې وروسته بیا بخارا کلابنده کړه. د دې کلابندۍ په وخت کې نعیم د بصري له 500 تن نور سپرو سره د قتیبه له پوځونو سره یو ځای شو او په 100 ورځو کې د زړور او نړۍ لیدلي جنرال بې تکلفه دوز شو. د بخارا د کلابندۍ په وخت کې قتیبه له سختو ستونزو سره مخ شو. له ټولو نه لوی مشکل دا و، له مرکز یې ډېره فاصله زیاته وه. د ضرورت په وخت کې د پوځونو او وسلو په وخت کې را رسېدل ګران و. د بخارا د پاچا په ملاتړ ترکان او صغیدیان هم ټول راټول شوي وو. مسلمانانو د ښار په برجونو د منجقونو په واسطه ډبرې ورولې او وروستۍ حملې ته تیار وو چې له شانه پرې د ترکانو لوی او سمبال لښکر حمله وکړه. مسلمانانو د ښار کلابندي پرېښوده او د شا لښکر ته یې پام واوښت چې لا یې پښه نه وه تکیه شوې چې د ښار دننه پوځ هم بهر راووت او په حمله یې لاس پورې کړ. مسلمانان د دواړو پوځونو ترمنځ شول. له یوه پلوه بهرنۍ یرغل کوونکي د دوی پر سرونو ودرېدل او له بل لوري د ښار پوځ غش پرې وورول. د مسلمانانو پوځ ورخطا شو او ګډوډ شو. کله چې پښې وشوېدې نو د عربو ښځو دوی تیښته پرېښودل. دوی ته غیرت وروست او بیا یې له سره مقابله پیل کړه. خو د دوی شمېر په وړو کې د مالګې هومره و. ترکان له دواړو لور د لښکر تر زړه پورې راورسېدل او نږدې وو چې حرم ته ورسېږي. خو عربي سرتیرو نن هم د خپلو پلرونو او نیکونو تاریخ را ژوندی کاوه. د دوی لوېدل او ولاړېدل د قادسیې او یرموک د نندارې یاد تازه کاوه. پر دې توپان د بری موندلو لپاره قتیبه په ذهن کې یوه خبره راغله چې د لښکر یوه برخه له میدانه ووځي او بل لوري ته ښار ته ننوځي. خو په لاره کې یو ژوره ویاله وه چې د ښار دیوالونو ته د خندق کار ورکاوه. قتیبه له په همدې سوچ کې و چې نعیم ورنږدې سو او همدغه مشوره یې ورکړه. قتیبه وویل زه هم په همدې کې سوچ کوم، خو هیڅوک به دې قربانۍ ته چمتو شي؟ نعیم ځواب ورکړ زه ځم، ما ته یو څو تنه سپاهیان راکړه. قتیبه لاس اوچت کړ. کوم سرتیر له دې ځوان سره سرښندنو ته چمتو دي؟ د دې خبرې په اورېدو سره وقي او حریم دوی تیممي سرداران لاسونه اوچت کړل. له دوی سره 800 تنه سرښندیان چمتو شول. نعیم له دې سرښندیانو سره د غلیم په پوځ کې لاره وایسته او پر مخ ووتل او له میدانه بهر یې اوږد چکر ووهه او د ښار شمال لویدیځ لوري ته ورسېدل. د هغه د دواړو خواوو ته تیممي سرداران وو. د ښار د برجونو نه وړاندې د دوی په مخ کې خندق ته ورته ویاله وه. نعیم او د ده ملګري له شبا ودرېدل او بیا الله اکبر وویل او په اوبو ورګډ شول. د ښار د دیوالونو دننه یوه ډېره لویه ونه وه چې شاخونه یې له دیوال راوښتي وو او تر ویالې پورې راکښته شوي وو. نعیم چې بلې غاړې ته ورسېد د دې ونې په شاخونو یې کمند ورواچوه او په شاخ وروخت او دیوال سر ته ورسېد. له هغه ځایه د پړي زنه وغځوله. وقي او حریم هم داسې وکړل او په دې ډول د ویالې له بلې غاړې نه پر وار وار مجاهدین راپور وتل او په کمند راوختل. په زینو دننه کښته کېدل. 100 تنه به اوښتي وو چې نعیم ناڅاپه له اټکل نه لرې په ښار کې د 500 تنو په شاوخوا کې یوه ډله ولیده چې په ګزمه ګرځېدل. نعیم 50 تنه همهلته پرېښودل او 50 تنه نور یې له ځانه سره ملګري کړل او د ښار یوه پراخ بازار ته ورسېدل. د هغو پوځیانو مقابلې ته ودرېدل او هغوی 1 ساعت ایثار وساتل. په دې موده کې د مسلمانانو زیات سپاهیان له دیوال نه اوښتي او ترکي پوځیانو ته له وسلې ایښودلو پرته بله لار نه وه. نعیم خپلو څو تنو سپاهیانو ته د ښار د ټولو دروازو د نیولو حکم وکړ او پر هر ځای د اسلام بیرغ وراپاوه. په خپل له نورو سپاهیانو سره د ښار د یوې دروازې په لوري ورغی. هلته یې 100 تنه پیرهداران ووژل او د خندق پل یې پورته کړ. ترکي پوځونو پر ښار د مسلمانانو له قبضې نه خبر نه و او د فتح په امید یې سرونه په تلي کې نیولي وو جنګېدل. نعیم مجاهدینو ته امر وکړ چې په برجونو وخیږي او پر ترکانو غشي ووروي. د ښار لخوا پر ترکانو د غشو باران هغوی ورخطا کړل او شاته یې وکتل په ښار د اسلام بیرغ رپېده او برجونه د مسلمانانو پوځونو په واک کې وو. هلته چې قتیبه دا ننداره ولیده د سختې حملې حکم یې ورکړ. د ترکانو اوس حالت داسې و لکه څه شېبه وړاندې چې د مسلمانانو د ماتې خوړلو نه وروسته دوی د ښار د مضبوطو دیوالونو او برجونو په پناه امیدوار وو. خو اوس هلته هم دوی ته د مرګ ویرونکي منظر د دوی سترګو ته کېده. په مخ کې د مسلمانانو تیرې تورې وې او په شا تښتېدونکو ته مسلمانانو له هغو غشو ویره وه چې تر سینو بوټ ختل. دوی د ځان ژغورلو په تمه شي او ګڼ لوري ته وتښتېدل. په سلګونه تنه وارخطایي په سبب په ویاله کې ولوېدل. د دې مصیبت
له ختمېدلو وروسته مسلمانانو د شاه له لوري راغلي پوځ ته پام واړوه. هغوی پخوا پر ښار د مسلمانانو قبضه ولیده او همت یې وبایله. د مسلمانانو د حملې تاب یې رانوړ او په تیښته لاړل. ځینو بې وسلې کښېښودې او سلامي شول. قتیبه بن مسلم چې میدان تش ولید وړاندې ولاړ، د ښار دروازې ته ورسېد او پروردګار په دربار کې یې سر په سجده کښېښود. نعیم پر خندق د پلۍ ایښودلو امر وکړ. د وقیع او حریم سره د خپل زړور سالار هرکلي ته ورمخته شو. قتیبه له ډېرې خوښۍ نه له درې واړو غازیانو سره غیږ په غیږ شو. د ټپیانو د پټۍ تړلو او د شهیدانو له جنازې او ښخولو وروسته د غنیمت په راټولولو لاس پورې کړ. د هغې 5مه برخه یې بیت المال ته راواستوله او نور یې په پوځ وویشل. د بخارا له فتحې سره د قتیبه بن مسلم له نامه سره د نعیم نوم هم ډیر مشهور سو. د هغه د زړه پخوانی زخم ورو ورو پر غېدو شو او د ستر او ارادو لطیفو احساساتو ته ماتې ورکړه. په دې حالات کې د تورې شرنګهار د لطف جنس له نغمې نه ډیر په زړه پورې و او د ورور او عذرا د خوښۍ تصور یې د خپل خوښۍ نه زیات خوښ شو. د ده دعاګانو زیاتره د هغوی لپاره وي. کله چې د سوچ لږ او ډیر فرصت په لاس ورغی نو سوچ به یې کاوه چې ورور به مې عذرا ته ویلي وي چې زه ژوندی یم. ښایي هغوی به اوس زما په باب خبرې کوي. عذرا به ښایي پر دې هم باور کړی وي چې زه رښتیا پر بل چا مین شوی یم. هغه په زړه کې ماته بد رد وایي. اوس به ښایي زه هیر کړی یم. هو زه هیر ښیم. او بیا به د دې خیالونو پای دا خلاصه په ډکو دعاګانو وه. 3 کاله تیر شول. د قتیبه پوځونو د فتح او بری بیرغونه رپول او د ترکستان په څلورو خواو کې شوي وو. نعیم غیر معمولي شهرت ګټلی وو. قتیبه د خلافت دربار ته یو لیک واستوه او پکې ویې لیکل زه تر خپلو فتحو پر دې ځوان ډېر نازېږم. په 1 هجري کې د ترکستان په ډېرو برخو کې د بغاوت اور بل شو. دغه اور ابن صادق بل کړ او له لرې یې ننداره کوله. ابن صادق د نعیم له خلاصېدو وروسته د ځان په فکر کې شو. کله یې پرېښود او وتښتېد. په لار کې بدنصیبې ورېره په مخه ورغله خو هغې د کاکا په زندان کې تر ژوند نه مرګ غوره وباله. ابن صادق اوس د ځان په ویره کې شو. له خپلو پیروانو سره ترکستان ته مخه کړه. هلته چې ورسېد خپل تیت پرک ډله یې منظمه کړه او د څه قوت موندلو وروسته یې د ترکستان ماتې خوړلي شهزادګان د مسلمانانو پر خلاف راوپارول او د دوی د تنظیم کولو له لارې یې پر پرېکنده جګړې لپاره وهڅول. د ترکستان یو بانفوذه سړی نزاق نومېده. د غازي داستان د خپرونې درنو او قدرمنو اورېدونکو، دا چې د نزاق څه داستان دی دا به په راتلونکي خپرونه کې واورو ان شاء الله تعالی. د خپرونه ما محسن احسان چمتو او تاسو ته وړاندې کړه. تر بیا ستاسو په درانه حضور کې راحاضرېږو. تاسو ټول ولي الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. راځي کوي ته د اسلام په برکت مومنا د امت مومنا نشتنن هاغا نور الدین محمود زنگی قربانا نن هم پکار دی و القدس تا ایوبی قربانا ها رکن الدین او سیف الدین پشان غازی قربانا و د اسلام کلمان در پرز مکا خورا هم د اقصان گڑکی د صلیب مات ټوټا هم باطنیان پتیختا دا شویگان پتیختا مغول شو دړې وړې هم صلیبیان پتیختا په هر ډګر کې د اسلام شانو چت مومنا د امت مومنا راځي کوي ته د اسلام په برکت مومنا د امت مومنا نشتا نړۍ کې د نن هغه ستر عظمت مومنا.